بسم الله الرحمن الرحیم. نن دوه داسې دوايانې درته شم چې ارزانې دي او فایده یې ډیره ده. په کار ده چې هر کور چې موجودې وي او تاسو ته د دې استعمالولو طریقه هم معلومه وي. ګرمۍ موسم ده، ماشومانو ګېډه ډیره خرابېږي او دې چې ډیر ماشومان داسې چې هغو کور چې علاج کېدی سي، معمولی علاج غواړي، ډاکټر ته تلو نه، هسپتال ته تلو نه بچ کېدی سي. دا دواړو دوايانو نامونه او د دې استعمالولو طریقه په کار ده چې یادوي. یوه دوایي دغه د زینک شربت دی، مختلف کمپنۍ مختلف نامو باندې جوړی. کله چې ماشوم ګېډه خرابه سي، دې چې ماشوم کولمو زخمی سي او دا زخمونه چې بیا خپله ټیک کېږي، نو دا لږ کې ټیم اخلي. دا زینک شربت چې ورکړي، نو دې سره دا زخمونه لږ کې زر ټیک سي، کم ټیم واخلي، بیماری په اوږدېږي نه. او د دې استعمالولو طریقه چې کوم ماشوم عمر 6 میاشتو نه کم وي، هغو ته نیمه چمچ ورځې یو ټیم 10 ورځې استعمالول دي، او کوم ماشوم چې عمر 6 میاشتو نه زیات وي، هغه ته پوره چمچ ورځې یو ټیم 10 ورځې استعمالول دي. ماشوم بیماری هغه 3-4 ورځې چې 2 ورځې چې ټیک سي، په کار ده چې دا 10 ورځې پورې استعمال سي، ځکه چې دې سره د ماشوم ټوټل جسم قوت مدافعت زیاتېږي او هغې له وجې په ده باندې بیماری بیا زر نه راځي. نو یو خو هغه ټیم بیماری ټیک کېدو چې فایده کوي، او بیا بیماری راتلو نه بچ کېدو یا د هغې چانس کمېدو چې فایده کوي. دوم دوایي چې کوم ده، هغه دا نیمکول دي. نیمکول داسې تیار هم راځي او داسې پوړې شکل چې هم راځي چې په دې باندې صفا لیکلي چې یوه پوړۍ 4 ګیلاسه اوبو ته اچوه. د دې استعمالولو طریقه اندازې باندې چې کله ماشوم عمر کال یا کال ته نږدې وي، نو هغې ته هر 10 نه بعده نیمه پیاله نیمکول ورکول. که دې نه بعده ماشوم نور غواړي ورکوی، څښلی سي، فایده ورکوي. که چیرې ماشوم عمر لږ کې زیات وي، 2-3 کاله وي، نو هغه ته هر 10 نه بعده یوه پیاله ورکوه. دې نه بعد که نور غواړي ورکوی، فایده ورکوي. د دې یوه اضافي فایده دا هم ده چې که چیرې مثال په طور باندې ماشوم شپې ګېډه خراب اصله او په یخ ټیم هسپتال ته ډاکټر ته نسي وړی، نو هر 10 نه بعده ماشوم ته چې نیمکول ورکوي، نو دا ماشوم که په شپې چې 10 ورې 15 ورې هم دستونه وکړي، عموما د هغه خطرې حالاتو ته نه رسي. سهار بیا په آرام باندې ډاکټر ته وړی سي. کله دا هم وي چې ډاکټر ته تلو ضرورت هم رای نسي. او که چیرې نیمکول نه ورکوي او دالې ماشوم دست لګیا وي، نو هغه چې 4-5 ورې کوي، اکثر ماشوم ډیر کمزوری کی. خو یوه خبره به بله یاد ساتو چې که چیرې ماشوم ګېډه خرابه وي او دی نیمکول نسي څښلی، ماشوم داسې وده کېږي یا بېهوشي طرف ته ځي، او یا نیمکول څښي خو هغه بار بار الټي کوي. په داسې حالاتو چې بیا انتظار کول نه دي پکار ده چې بیا ډاکټر ته یا هسپتال ته ځکه ویوسي چې د کوم کمی راځي چې هغه کینوله ورته ولګي او د کمی زر نه زر پوره شي. بدن چې اوبو کمی ډیر راشي، نو هغه خطرناک وي، که هغه ماشوم پاروي او که مشر پاروي. خو ماشومانو پاره دا مشرانو نه ډیر خطرناک کېدی شي. دا دواړه دوايانې ارزانې دي او فایده یې ډیره ده. په کار ده چې هر کور چې د دې معلومات وي او دا موجوده وي. السلام علیکم.